الله وبركاته حبيب الله ډیره شکریا ادا کوم چې هغه په داسې حالات کې زموږ خبر واخیستلو ودا الله ډیر فضل وسې مصر راغلی دی ډیر غټ مصر راغلی دی خو نقصان یې نه دی کړی ځکه چې سره آس پاس ځکه چې د خلکو باغونه دي هغوی ته نقصان نه دی رسولی زه به خلکو ته دا درخواست کوم هغه که د دراز دي په خوړه کې که د درابڼو خواته وي نو خوړو د ووځي ځکه چې دا د پرې د سارمیز راوتلی دی او د غره نسلیانه دی راغلی چې پنګه قیسه هغه د غره لخوا د کونګې وي که د تورې تیږې وي که د بل ځای وي آن یې سونو ته وسلیانه دي راغلی او هغه مو ښکاره کړو په دې چې د هغه نیازه بوی هم ځي داسې خوږ بوی یې لټاژ وي او توروالی هم زیات وي پکښې او د پرې د سارمیز سیپن دی هغه چې توروالی نه وي دغه یې نشانه ده او دا خوړه چې کوم ده سس یې مشهوره ده ځکه چې ډبره ډېره زیاته ولي هغه که کم نسبي هم وي انسان ته و سړي ته ډېر غټ نقصان ورکوي باران خو الحمدلله ډېر ښه باران خوندور باران ښه باران هم باندې موسم ډېر ښه دی او باران څه دی په غره کښې په دې سیمه دی ډېر کم سوی دی دې سیم وطن کړی او په غره کښې ښه مضبوط باران تاسو دا نظاره ناست خوړه ښه مضبوطه راغلې ده او خلکو له په کار دي او دره د دراز خلکو له ډېره په کار دي چې دا خبر دوی کوله سر څوک په خوړو کښې ماشومان وي لیاڅې یا ما له مخې دا خو وځي او نور څوک ډېر ښه دی او خاص کار نسکو دی ډېر غټ شو دا یو داسې کم دی دلته ځکه دا هغه دې لږ تاوان رسولی دی هغه څه کومه دلته شي په دندې دي او په غره کښې فی الحال عالم ښه نرای نرای باران